बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوشامدید وایم د کلاس 9 بایولوژي موږ شروع کړل پس چپټر هم شروع کړی په دې کې 3 لیکچر اپلوډ شو دي موږ را رسیدلی و لیکیج اف بایولوژي وذ ادر پیریډز سره دا چې کوم ټاپک دی دا موږ اپلوډ کوو په دې کې یو لیکچر شوی دی بایوفیزکس نن به موږ وایو بایوکیمستري نو راځو سٹارټ کوو بایوکیمستري چې بایوکیمستري وایي څه نو بایوکیمستري څه ته وایي بایوکیمستري اصل کې دوه ورډز دي یو بایو ده او بل دی کیمستري نو دا تعلق دی د چا د کیمستري او د بایولوژي د دې دواړو په منځ کې په بایوکیمستري کې موږ سټډي کوو کیمیکل کمپاونډز ګلوکوز فرکټوز فیټي اسید څومره چې دي فرست ایئر په سیکنډ چپټر کې شته ان شاء الله التبا موږ دا ډیټیل سره سټډي کوو په کې کیمیکل کمپاونډز او بل پروسس هغه عملونه چې هغه کېږي په پلانټس کې او په انیمل کې په مایکرو ارګانیزم کې هغه کوم عمل دي هغه مینلی فوټوسنتھیسس دی او بل ریسپایریشن دی دا په کې سټډي کوو په بایوکیمستري کې موږ سټرکچر یې راکو کمپوزیشن به وایو او کار به وایو د چا د ارګانیک کمپاوند کوم چې سازش شي سیل لکه فار ایگزامپل کاربوهایډریټ دی نو دې کې چې څومره دي لکه ګلوکوز دی فرکټوز دی د دې سټرکچر یې وایو composition وایي چې دوی سری کاربوهایډریټ کې مینلی کاربن هایدروجن اکسیجن دا شان فار ایگزامپل که پروتین موږ وایو نو د دې سټرکچر یې وایو د دې سټرکچر یې امینو ایسید سټرکچر یې وایو نو د دې سټرکچر یې ایکسپلین کیږي فار ایگزامپل په دې کې سری کمپوزیشن نو د دې کمپوزیشن دا دی چې زموږ سره په دې کې کاربن هایدروجن اکسیجن نایټروجن سم ټایم سلفر پکې همي دا شان لیپیډز پکې وایو په دې کې زموږ سره کاربن هایدروجن او اکسیجن څنګه چې په کاربوهایډریټ کې په دې کې همي نو د دې سټرکچر یې وایو د دې کمپوزیشن او د بل د دې فنکشن وایو کاربوهایډریټ دا انرژي ذریعہ ده پروتین دا چې د باډي سازي باډي بلډر دی صحیح شو لیپټ چې دا انرژي ذریعہ ده انسولیټر په تور کار کوي بل کې ډي ان اے سټډي کوو ار ان اے او په سټډي کوو کوم چې هیریډیټي مټیریل دی او ار ان اے کوم چې د پروتین لپاره پکار دی پروتین سازولو لپاره ار ان اے پس سازيږي د ډي ان اے نه وټامینز په سټډي کوو پیټ سالوبل واټر سالوبل ایډیک فارمولا چا لپاره ده د پیټ سالوبل لپاره ایډیک وټامین A D E او K دا زموږ سره څه شو دا زموږ سره پیټ سالوبل دی او B او C چې کوم دي هغه د A او D په منځ کې راځي کنه نو واټر سالوبل دی دا په کې سټډي کوو انزایم کوم چې پروتین ان نیچر دی دا په کې سټډي کوو کوم چې د کیټالیست په تور کار کوي د انسان د وجود چې کوم اکټیویټیز دی هغه سپیډ اپ کوي photosynthesis په کې سټډي کوو او ریسپایریشن په کې سټډي کوو دا oral study وکړو موږ په څه کې په biochemistry کې so this was the second linkage of bio with the other period now come to the biogeography okay biogeography اوس دلته درې words دي یو د bio دی بل د geo دی بل د graphy bio mean living things geo mean earth او graphy mean distribution دا سټډي ده د سشي د ډیسټریبیوشن اف لیوینګ ارګانیزم چې کله موږ د لیوینګ ارګانیزم ډیسټریبیوشن سټډي کوو نو دې ته وایي بایوجیوګرافي یعنی دا ریلیشن دی د جیوګرافي او د بایو په منځ کې ایکسپلینیشن when scientists study the distribution of living organism کله چې ساينټیسټ هغوی ډیسټریبیوشن د لیوینګ ارګانیزم سټډي کاوه they investigate نو دوی دا معلومه کړه that why polar bear found in arctic tundra نو دا معلومه شو چې دا پولر بیر چې دا په ارکټیک ټنډرا کې دی اوس ټنډرا څه ته وایي نو چې کومه دی دا ټریلیس کولډ ایریا وي ټریلیس کولډ ایریا وي داسې ایریا چې په هغې کې مطلب ونې نه یو ډېر یخ وي که چېرته موږ د ارکټیک ټنډرا خبره وکړو نو یا ساتئ دا تقریبا 8 ملکونو باندې مشتمل دي چې په هغې کې یو اس اے دی کنیډا ده رشیا ده د دې نه علاوه زموږ سره ګرینلینډ دی 8 کنټري دي چې دا کور کوي ارکټیک ټنډرا صحیح شو نو ساينټیسټو دا معلومه کړه چې دا پولر بیر صرف په دې ایریا کې دی او ماسکیټو په وام ایریا کې دی نو دا تقسیم معلوم کو همدې تقسیم ته څه وایي بایوجیوګرافي وایي اوس وای ساينټیسټ سټډي د ډیسټریبیوشن دا تقسیم ولې ګوري دا ساينټیسټ نو اولنې ټو انډرسټینډ د سپریډ اف انیمل بانډ ډیزیز چې ځان پوهه کی په خورېدو د انیمل بانډ ډیزیز هغه بیماریانې چې هغه د انیمل د وجې انسان ته لګي انیمل بانډ ډیزیز چې ورته وایي زونوټیک ډیزیز هم ورته وایي
نو چې انیمل بانډ ډیزیز چې دی د هغې خورېده چې دی په هغې باندې ځان پوه کړي چې ځان کې پوه کړي نو بیا به څه چل وشي نو د هغې به پیدا دی چې په کومه لاره باندې دا انیملز دي کوم د وجې نه چې انسانانو ته بیماري لګي نو مخکې به چې دی ته نور خلک خبرې چې په دې لار باندې دا لیوینګ ارګانیزم درځي نو ځان چې دی د دې نه پروټیکټ کړي د دې به دا پیدا when to obtain knowledge دا ما شاکل لیکلی about the preservation of rare species چې حاصل کومه علم د څه په اړه کې preservation of rare species rare species څه ته وایي هغه ارګانیزم چې بچي راوړی شي فرټایل افسپرینګ پیدا کولی شي میټینګ کولی شي نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ سپیشي وایو نو preservation of rare species مطلب دا دی که چېرته یو سپیشي داسې چې هغه زموږ سره صحیح هغه نایاب وي هغه ختمېدو والی نو موږ به د هغې لپاره نالج اکټه کړو او بیا به هغې استعمال وکړو دغه به د څه نه وساتو د ختمېدو نه د ایکسټینکشن نه به یې وساتو Third number, to become informed about the change in geography. بل به د دې د وجې نه چې کله د انیمل موږ سټډي کوو نو موږ ته به دا پته لګي چې یاره د دې مخکې باندې څومره اوس څومره ده په دې جیوګرافي کې څومره چینج راغلی فار ایگزامپل به یو ځای کې منکیز وو اوس پکې نشته مطلب دغه دی ځنګل دغه خراب شوی دی دا ایریا خرابه شوې ده نو د جیوګرافي په باره کې چې کومه چینجز دي د جیوګرافي په باره کې هغې نه موږ انفارم کېدی شو که چېرته موږ ځان پوه کړو په بایو جیوګرافي باندې اوکې نو دا اوس زموږ سره درې فایدې د چا د ډسټریبیوشن ساینټسټ سټډي د ډسټریبیوشن د دې درې فایدې دا شوې نیکسټ زموږ سره دوه پاتې دي یو بایو سټیټسټیک دی او بل بایو اکنامکس دی نو انشاءالله دا په لاست پارټ کې اپلوډ کوو که چېرته لیکچر هم خوښ شوی نو لیکچر چې دی نو هغه خامخا لایک کړئ کمنټس کوئ او خپل ملګرو سره شیر کوئ که چېرته تاسو سپورټ موږ له راکئ انشاءالله دا کورس به موږ ډېر زر ښه ورکړو تھینکس فار واچینګ والسلام